تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. په دې وروستیو کې د افغان کډوالو مسله یو څه جدي شوې ده. شاوخوا اته لکه کډوال له ایران او پاکستان څخه افغانستان ته په داوطلبه توګه باندې راستانه شوي دي. 15 لکو څخه زیات یې له پاکستان راستانه شوي دي او متبقي یې د ایران کډوال دي. اوس بحث دا ده چې کډوال که راستنېږي خپل وطن یې دا د افغانستان د اقتصادي پرمختګ سره او د افغانستان سره په نورو مسایلو کې هم ډیره مرسته کولی شي. تر ټولو مهم بحث دا ده چې پاکستان به په یو ډول هغه د خپله د فشار آله له لاسه ورکړي چې په افغان حکومت باندې د سیاسي مواردو په اساس باندې استفاده کوي. اما موږ په کور دننه دلته ډېرې ستونزې لرو، ډېر مشکلات لرو. دغو کډوالو لپاره چې راستانه شوي دي دلته په کور دننه په هغه ډول سره چې لازم و او په هغه ډول سره چې توقع کېدل هغه ډول سهولیات نه دي ورته مساعد شوي. که څه هم په دې ارتباط باندې نیوکې د کډوالو په وزارت باندې ډېرې دي، خو د کډوالو وزارت بیا وایي چې دوی د خپل وس او توان مطابق هر څه ترسره کړي دي. دویم بحث دا ده چې که له پاکستان هم دومره کډوال راشي، له اروپایي ټولنې سره هم دغسې یو د بروکسل کنفرانس مخې ته دغسې یو تړون لاسلیک شوی ده چې هغه کډوال هم افغانستان ته راشي، نو دا به په افغان حکومت باندې څومره جدي فشار راولي او دا که فشار راولي څومره ضروره او اړینه ده چې دې لپاره منسجم کار وشي تر څو پورې دغه کډوال چې راستنېږي دغو لپاره حداقل د سرپناه مسله او د هغې د ژوند د تضمین مسله دا موارد ورته ورکړل شي. دویم بحث دا ده چې خپله په حکومت کې اختلافات تر دې حده پورې دي چې د مهمو مسایلو ته دوی وخت نه پیدا کوي، نو د کډوالو مسلې ته به څنګه وخت پیدا کړي. د اجرایي رئیس څو ورځې د مخه رسنیو سره خبرو کې ویلي وو چې افغانستان په یو بحراني حالت کې ده، نو که په یو بحراني حالت کې بیا موږ کډوالو ته څنګه رسیدنه وشو کړلی. د اجرایي رئیس دویم رسیال محقق صاحب هم په یو بیانیه کې ویلي وو چې د کډوالو راتګ افغانستان ته دا په یو ډول سره ناورین رامنځته کوي، د دې لپاره باید موږ منظم او مفصل پروګرامونه ولرو. دا چې دا مسله څومره جدي ده، د دې مسلې لپاره د دولت امادګیان څه دي، مشخصا د کډوالو شهر وزارت په دې برخه کې څه کوي، موږ په ننني بحث کې پر همدې مسلې باندې خبرې کوو. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی حفیظ احمد میاخیل د کډوالو چارې وزارت مطبوعاتي سلاکار سره بحث کوي. میاخیل صاحب ډېر ښه راغلاست، بخیر راغلاست. مخکې دې نه چې نورو مسایلو ته لاړ شو، لومړی خو لږ څه معلومات در کړئ چې څومره کډوال راستانه شوي دي، له پاکستان نه څومره دي، له ایران نه څومره دي، او د اروپا کډوال هم راغلي یو کنه؟ ډیره مننه. زه هم لومړی تاسې او همدارنګه د تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه ونه کې هیلې وړاندې کوم. له پاکستان څخه تقریبا په مجموع کې لکه څنګه چې تاسې په مقدمه کې ویلې، له 8 لکو څخه ډیر افغانان د کال له پیل څخه تر نومبر میاشتې پورې دوی هیواد ته راستانه شوي، چې اکثریت یې له پاکستان نه هیواد ته راستانه شوي. له پاکستان څخه 15 لکو 40 یا 15 لکو 30 زره کسان په همدغه موده کې هیواد ته راستانه شوي، چې په هغه کې اکثریت بې اسناد افغانان یا هغه افغانانو چې هغوی د مهاجرت کارتونه درلودل. د دې ترڅنګ له ایران څخه هم شاوخوا 3 لکو 9 زره افغانان هیواد ته راستانه شوي، چې دوی بیا په دې کې ډیری هغه افغانانو چې هغوی اسناد د مهاجرت اسناد یا د امایش کارتونه نه درلوده. د دې ترڅنګ له اروپایي هیوادونو څخه هم زمنګ یو شمیر افغانان چې هلته د دوی د پناه اخیستلو اسناد رد کیږي، دوی په خپل خوښه هیواد ته راستنېږي. یعنی دا د راستنېدنې لړۍ چټکه شوې، خو که څه هم د ژمي را رسیدو سره سم دغه کچه راټیټه شوې، او د دې ترڅنګ د اول نومبر نه تر فبروري پورې هغه افغانان چې هغوی د مهاجرت کارتونه درلوده او هیواد ته راتلل، د هغوی دغه د ستنېدنې لړۍ ځنډول شوې د 3 میاشتو د ژمي په خاطر. UNHCR هغه مرستې چې له دوی سره کولې هغه مرستې اوس نه کېږي. له همدې امله زموږ اکثره هیوادوال د همدغو مرستو لپاره دوی هیواد ته راتلل. دا پروسه ځنډول شوې د 3 میاشتو دپاره، که هم دا د 3 میاشتو څخه بیرته پیل کېږي. وروسته د 3 میاشتو نه وروسته دا پروسه پیلېږي، خو ستونزه دا ده چې وروسته له 3 میاشتو نه هغه افغانان چې هلته د مهاجرت اسناد لري هغوی هلته کولای شي چې د مارچ تر میاشتې پورې هلته پاتې شي. یعنی تر فبر د 2018 کال په فبروري کې دغه پروسه شروع کیږي، خو یوازې مارچ میاشت کې د 1 میلیون افغانانو راستنېدنه دا ناممکنه خبره ده. له همدې امله
از منگا غختنه دا ول پاکستان څخه چی مخې دینه چې تاسو دا پروسه وزنډوي تاسو باید د دغو افغانانو د اوسېدو موده د 2018 کال تر پایه پوري وغځوي. نو بیا دغه پاکستان یو ورخیزه پریکړه وکړه په دې اړه او از منگا غختنه و نه منله. نو همدې عمله منگا د یوې درې اړخیزه ناستې وړاندیز وکړ چې په اسلام آباد کې به د یونیسیار په ګډون باندې یو درې اړخیزه ناسته جوړیږي او په دغه درې اړخیزه ناسته کې زمونږ عمده غوښتنه هم همدغه ده چې لکه څنګه چې مخکې له پاکستان سره تفاهم لیک لاسلیک شوی چې د 2018 کال پورې د 2018 کال تر پایه پورې به د راجستر افغانانو د اوسېدو موده وغځول شي. زمونږ غوښتنه هم همدا ده چې د دوی د اوسېدو موده د 2018 کال تر پایه پورې وغځیږي. هغه افغانان چې بیا هغوی د مهاجرت کار نه لري هغوی د نومبر تر 15 پورې هغوی ته وخت ورکړل شوی چې دا هم یو ستونزه ده. له همدې امله موږ غوښتنه وکړه چې د بی ناراجستر یا هغه افغانان چې هغوی د مهاجرت اسناد نه لري هغوی ته دې هم وخت ورکړل شي تر څو هلته پاتې شي. دا مسله به دا درې اړخیزه غونډه چې تاسو ورسره کوئ په دې مشخصه کیږي چې آیا وخت ورکوي که یې نه ورکوي، که بیا وخت ورنه کړه بیا هماغه ځورونې هماغه سیاسي فشارونه به ادامه لري. د دې تر څنګ میاخیل صاحب دا کډوال چې راځي رجستر شوو کډوالو ته یونیسیار پیسې ورکوي او که غیر رجستر چې دی هغه ته پیسې ورکوي. ګوري له پاکستان څخه زمونږ له پاکستان او ایران څخه زمونږ دوه ډوله هیواد ته رسنېږي. یو هغه افغانان دي چې هغوی د مهاجرت کارتونه لري او بل هغه ډله افغانان دي چې هغوی بې اسناده یا د مهاجرت اسناد نه لري. هغه افغانان چې هغوی د مهاجرت اسناد لري ټول د یونیسیار د برنامو تر پوښښ لاندې راځي. یونیسیار د وزارت په همکارۍ باندې د هر راستنیدون کې کس سره $300 امریکایي ډالر په اندازه مرسته کوي که هغه له ایران څخه راځي او که له پاکستان څخه. د دې تر څنګ هغه افغانان چې بیا هغوی د مهاجرت اسناد نه لري او هیواد ته راستنیږي یوازې له 40% یا 30% مستحق کورنیو سره د کډوالۍ نړیوال سازمان یا IOM د وزارت په همکارۍ باندې مرسته کوي. د دې تر څنګ د WFP لخوا هم دوی ته د یوې یا دوه میاشتو دپاره هغه غذایي مواد برابرېږي. د دې تر څنګ عمده ستونزه دا وه چې په دې کې یعنی 80% یا 70% هر افغانان چې د مهاجرت اسناد نه درلود او هیواد ته راستنېدل هغوی سره مخکې مرستې نه کېدلې. خو تېره اونۍ د دولت د مرستو دغه پروسه رسمن له تورخم څخه پیل شوه. یو پلاوی هلته تللی و. اوس هغه افغانان چې د مهاجرت اسناد نه لري او هیواد ته راستنېږي د کورنۍ له هر غړي سره دولت 3,350 افغانۍ مرسته کوي. د دې تر څنګ دوی ته د روغتیایي خدمات هم برابرېږي، د څښاک اوبه او د عامه پوهاوي پروګرامونو په برخه کې. دا پروسه وروسته له دې نه چې اوس د مهاجرینو لړۍ کمه شوله او کم راځي اوس مو پیل کړله، ولې پخوان ګورې په دغه پلان باندې له تېرو شپږو یا 15 میاشتو راهیسې په دغه پلان باندې کار پیل شوی و. کله چې دا د راستنېدنې کچه لوړه شوه یو پلان جوړ شو د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت لخوا او د یو شمیر ملي او نړیوالو ادارو په همکارۍ باندې. د همدغه پلان پر اساس دغه مرستې پیل شوې. اول خو موږ هڅه وکړه چې دا مخکې باید دغه پروسه شروع شوې وای. خو هغه افغانان 10,000 کورنۍ چې مخکې هم راغلي وي او په مشرقي ولایتونو کې وي له هغوی سره هم د همدغه پروسې هغه د همدغه پلان هغه بودیجه چې 100 میلیونه افغانۍ دغه پروسې ته ځانګړې شوې د همدغې بودیجې نه هغه 10,000 کورنیو سره هم مرستې کیږي. دغه پروسه لومړی له تورخم نه پیل شوه. له تورخم نه وروسته په نورو هغو سیمو کې چې افغانان پر هغو لارو هیواد ته راستنېږي مثلا سپین بولدک، اسلام قلعه او د میلک په سیمو کې هم دا پروسه شروع کیږي. یو وجهي صندوق هم دولت ورته په نظر کې نیولی چې دغه وخت تاسو په وزارت باندې همدغه ده چې په یو ډول سره د کډوالو د راستنېدو لپاره مو یو منظم پلان نه درلوده چې دا څنګه ځای په ځای کړو، څنګه دوی ته مرستې ور ورسوو. دا پلان وروسته له دې نه چې اوس کډوال راستانه شول او دلته ځای په ځای شول، په یو ډول نه په یو ډول ځای په ځای شول، تاسو دا پروسه شروع کړې ده. د ولسي جرګې د غړو
تاکید مم دغه د کسان چې مجرینو په کمیسون کې کار کوي، چې تاسو یو مشخص پلان دی دی لپاره نه لري، تاسو په هیدل یا حکومت په هیدل چې دا کډوال رسنیږي په وار وار مو د پاکستان حکومت څخه د غوښتنه وکړه، مثلا د سرپناه مشکل او مثلا هغه په وخت کې شرایط دی دی او بو د سکاک دی او بو مشکل لري د اقتصادي ستونزې لري دای نه دی حل شي. ګوري یو پلان چې کله د سلګونه زره افغانانو د پاره جوړیږي دا تبن وخت نیسی. بیا په دغه پلان کې ګوري دا پلان یوازې د کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت لخوا نه دی جوړ شوی، مونږه له یو شمیر ملي او نړیوالو ادارو سره د تیرو څو میاشتو راهیسې کېناستو، بېلابېلې ناستې مو وکړي. دا منو چې ستونزې به یي، یو شمیر ادارې هغه مسؤلیتونه چې ورته ورکړل شوي په سمه توګه نه دي ترسره کړي. د کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت یوازې نه شي کولای چې د ټولو رسنه شوو کډوالو هغه غوښتنو ته ځواب وایي. له همدې امله موږ سره نورې ادارې هم په دغه پلان کې کار وکړ، دغه پلان نهایي شو ځکه یې وخت ونیو. یو منظم پلان ورته جوړ شوی، د دې ترڅنګ د رسنیدنې یو جامع پلان جوړ شوی او د دغه پلانونو پر اساس هغه افغانان چې راځي له هغوی سره مرستې کیږي. یعنی د دولت د مرستو دغه لړۍ چې پیل شوه د دې مخکې هم مرستې کیدلې، منظم پلان موجود و. دغه پلان پر اساس یو ان سی آر هم مرستې کولې، ای او ایم هم مرستې کولې، خو حکومت خو خپل مشکلات لري. هغه سي کافي بودیجه چې مخکې و په دې برخه کې هغه سي بودیجه نشته. د کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت هم داسې بودیجه نه لري او دغه سل میلیون افغانۍ چې ځانګړي شوي د پیښو سره د مبارزې د ادارې له بودیجې څخه به ته ځانګړي شوي دغه پیسې. یعنی دا د وزارت بودیجه نه ده، وزارت په دې برخه کې داسې بودیجه هم نه لري چې مخکې له مخکې نه دغه اقدام کړی وای. له همدې امله موږ دغو ادارو ته اړتیا درلوده چې موږ سره باید په ګډه کار وکړي. نو ځکه یو څه وخت یې ونیو، له هغه مخکې هم زموږ هیوادوال چې راستنېدل هغوی سره هم مرستې کېدل. یو اساسي ستونزه مې اخیل صاحب د کډوالو د سرپناه یا د ځای مسله دی، دې لپاره موږ څه کړي؟ ګوره دغه پلان چې جوړ شوی له کډوالو سره د مرستې هغه بیړنۍ پلان چې موږ جوړ کړ، دغه پلان دوه برخې لري. یو هغه عاجل مرستې دي چې هغه د مرستو پروسه یې پیل شوه. د دې ترڅنګ دویمه برخه د دوی د سرپناه مسله ده چې ځکه زموږ د هیوادوال چې کله هیواد ته راستنیږي د هغوی یوه عمده غوښتنه او ستونزه هم همدغه د سرپناه ستونزه ده. په دې برخه کې یو کمیسون وټاکل شو، دغه کمیسون کار کوي. په ننګرهار ته سفر وکړ، همدارنګه په کابل کې، په دغو دوو سیمو کې یو شمیر، په دوو ولایتونو کې یو شمیر سیمې مشخصې شوې. د ټولو هغه اداري مراحلو نه وروسته په دغو ساحو کې د مهاجرینو لپاره شهرکونه جوړیږي. خو په دغه شهرکونو کې ټولو رسنه شوو کډوالو یا هغه کډوال چې هیواد ته راځي ټولو ته د ځمکې نمره نه ورکول کیږي، ځکه د ولسمشر د یو سل څلورم ګڼې فرمان په اساس هر کورنۍ چې مستحق وي یوازې هغو ته پکې نمره. ګورې په دې برخه کې د ځمکو د ویش یو طرزالعمل هم شتون لري او د ولسمشر د یو سل څلورم ګڼې فرمان پر اساس د دوی هغه اسناد په جلا جلا ډول د ځمکو د ویش د کمیسونونو لخوا چې و ادارې پکې غړیتوب لري د دوی اسناد څېړل کیږي. هر هغه کډوال چې هغوی په هیواد کې ځمکه ونه لري، کور ونه لري، هغوی مستحق پیژندل کیږي د همدغه ځمکو د ویش کمیسونونو لخوا او هغه اداري پروسیجر پرې عملي کیږي. له هغه وروسته په همدغه شهرکونو کې دوی ته یوه یوه نمره ځمکه ورکول کیږي. دا شهرکونه نوي دي او هغه ګوره په نه په ننګرهار او دا زموږ هیوادوال چې هیواد ته راستنیږي شاوخوا شپېته سلنه په ختیځ ولایتونو کې دوی ځای پر ځای کیږي. یو شمېر بیا کابل ته راځي. په کابل او ننګرهار کې ځمکې مخکې ویشل شوي او د ویش لپاره ځمکه نشته. له همدې امله دغه کمیسون وټاکل شو. یو شمېر نورې سیمې هم په نظر کې دي چې دغه سیمې هلته به د مهاجرینو شهرکونه جوړېږي. په ننګرهار کې شهرکونه چې شاوخوا څو شپېته شهرکونه دي هغه ولې نه فعال وي چې په ننګرهار کې ګورې په دغه په ننګرهار او کابل کې هم د همدغه یو شپېته شهرکونو له جملې څخه چې په ننګرهار او کابل کې کوم شهرکونه وو د چمتلې په دښته کې همدارنګه په یو شمېر نورو سیمو کې په کابل کې د باریکا په سیمه کې دغه ځمکې مخکې ویشل شوي
اوس چې دغه کمیسون وټاکل شو په ننګرهار کې ویشل شي او ماجرینو باندې ویشل شي یوازې په دغه دوه ولایتونو کې په نور ولایتونو کې لا نه دی ویشل شي زمنګ هیوادوال چې کله هیواد ته راستنیږي دوی کولای شي چې د کډوالو هغه مربوطه ادارو ته مراجعه وکړي او خپل اسناد وړاندې کړي د دوی اسناد د زمکو د ویش د کمیسونونو لخوا څېړل کیږي یوازې د زمکو ستونزه موږ په دغه دوه ولایتونو کې لرو په دغه دوه ولایتونو کې هم یو شمېر سیمې مشخصه شوې مثلا د ننګرهار د بیسودو پولیسوالۍ کې یو سیمه ورته په نظر کې نیول شوې همدارنګه د کوټ په ولسوالۍ کې په کابل کې هم د ګوسفندري په سیمه کې د کوی قروخ په سیمه کې او همدارنګه د یو شمېر نورو سیمو کې ځمکې په نظر کې نیول شوې هغه اداري مراحلونه وروسته او بل کنه غواړم یو مشکل په د پخواني یو شمېر شریکونو چې د ویشل شوې د نمرې ورکړل شوې د تاسې باریکاب خبره وکړل یاده په ننګرهار کې کوم شریکونه دي په کندز ټول افغانستان کې دا شریکونه ول داس ویل کیږي چې دا مساحه کسان ته نه رسیدلی البته تاسو ماموریت نه مخکې چې چادلته ماموریت کوو په دې وزارت کې دی وی چې دلته فساد پکې شوی د مساحه کسان ته د نمرې نه دی ورکړل شوی په کار نه ده چې وسیړنه دې نمرو وکړل شي چې د نمرې چاته ورکړي واقعا ماجرون ته رسیدلی دی او کبل شخص دی ګوره دغه ستونزې منو مخکې دغه ستونزې وی خای یو شمېر ځمکه په عادلانه توګه نه ویشل شوی همدارنګه په ګورې د زمکو د ویش مسله دا یوازې د کډوالو رسیدونکو چارو وزارت پورې اړه نه لري دلته و ادارې په ګډه د وزارت سره کار کوي په هر ولایت کې د زمکو د ویش کمیسونونه شته د هغه کمیسونونو مشري د مربوطه ولایت د والی د مرستیال دغه کمیسون مشري کوي د کډوالو رسنیدونکو چارو ریاستونه بیا غړیتوب لري په دغه کې یو شمېر نور ادارې هم دي چې په دغه کمیسونونو کې کار کوي ستونزې مخ کې وي کله چې د وزارت رهبری نه وشو په دې برخه کې لسره کتنه پیل شو او یو شمېر مستحق کورنۍ او هغه نمرې ویشل شوې پر مستحق کورنۍ باندې د دې ترڅنګ اوس هم کار جریان لري منګه هڅه کو چې دغه پروسه نور هم شفافه شي له همدې امله منګه د ولسمشر په 104 غنې فرمان کې د تعدیل پیشنهاد کړی رئیس جمهور ته خو تر اوسه پورې دغه فرمان د تعدیل هغه د پیشنهاد جواب منګه لانه د ترلاسه کړی نو دا هغه پیشنهاد مکرر دی چې د شریکونه ګوره یو خو هغه د ویش په پروسه کې یو څه تغییرات راغلي د دې ترڅنګ مخکې په دغه فرمان کې ذکر شوی و چې هر هغه افغان چې هیواد ته راستنیږي هر کورنۍ چې هیواد ته راځي هغوی ته په خپل مربوطه ولایت کې یو نمره ځمکه ورکول کیږي هغه مستحق کورنۍ و ته خو د ولسمشر اوس دغه فرمان د ولسمشر د پخواني ولسمشر حامد کرزي په دوره کې فرمان لاسلیک شوی اوس ولسمشر جلال زماب محمد اشرف غنی بیا په شفاهي ډول دا خبره کړې او ویلي چې هر افغان کولای شي چې هر چیرته ځای په ځای شي او هلته ژوند وکړي له همدې امله هغه محدودیت چې په فرمان کې موجود دی چې په خپل ولایت کې باید ورته یو نمره ځمکه ورکړ شي دغه پیشنهاد موږ کړی چې زمونږ هیوادوال چې هیواد ته راستنیږي هر چیرته دی کولای شي چې دوی هغه غوښتنه وکړي د ځمکو د ویش د ځمکې د خپل سرپناه په خاطر د دې ترڅنګ ښایي یو څه تعدیلات په دغه کمیسون کې د ځمکو د ویش په کمیسون کې رامنځته شي نو موږ هیله من یو چې ژر تر ژره دغه فرمان کې هغه تعدیلات رامنځته شي تر څو دغه پروسه نوره هم شفافه شي او مستحق کورنۍ او ته هغه د سرپناه لپاره ځمکه ورکړي سمه ده من نمیا خیر صاحب دی پاکستان او د ایران کډوال خو د ستونزې مشترک دي ډېر بریده پورې سرپناه ستونزه ده اقتصادي ستونزې تر ډېره حده پورې لري زما برداشت دی اقل تاسو خبرو نه ده چې څه د وزارت پوتوان کې پورې دی هغه کوي له وزارت خپل توانه زیات څه نشي کولای او دا توقم باید خلک ونه لري او نه د ماجرین ولري همداسې ګوره یوازې په زه فکر کوم په هیڅ ملک کې به داسې نه وي چې یوه اداره دی د کډوالۍ په برخه کې کار وکړي او د کډوالو هغه ټولو غوښتنو ته ځواب ووایي بیا په افغانستان کې چې 1,200,000 افغانان په بهر کې ژوند کوي
شاوخوا 1 میلیون افغانان هیواد ته راستانه شوي، له 1 میلیون څخه ډیر افغانان دننه په هیواد کې بې ځایه شوي. او یوازې وزارت داسې وزارت چې یو پالیسی ساز وزارت دی او هماهنګ کوونکی وزارت دی، دا نشي کولی چې د دوی ټولو غوښتنو ته ځواب ووایي. نو هغه چې کافي بودیجه هم په اختیار کې نه لري، له همدې امله دلته اړتیا ده چې یو شمېر نورې ادارې په ګډه له وزارت سره کار وکړي. وزارت نشي کولی چې خو یو چې دغه هماهنګي او د کوارډینیشن ستاسو مسؤلیت ګوره، د هماهنګۍ دپاره موږ ډېر ښه اقدامات کړي. د لومړي ځل لپاره د ولسمشر په مشرۍ باندې د کډوالۍ عالي کمیسیون جوړ شو. په دغه کمیسیون کې 15 وزارتونه او 9 خپلواکې ادارې غړیتوب لري. هغه وزارتونه چې په همدغه مسایلو کې ښکیل دي، دوی په ګډه له وزارت سره اوس یو څه کارونه شروع شوي، او ولسمشر د دغه کمیسیون مشري کوي. د دې تر څنګ د وزیرانو شورا هغه فرعي کمیټه هم جوړه شوې چې هغه پالیسیګانې چې هلته جوړیږي تصویبیږي، د هغه پالیسیو د تطبیق دنده بیا د خو اوس هم د هماهنګۍ نه ده رامنځته شوې. اوس هم تاسو په یو ډول شکایت کوئ چې د له پخوا نه یو څه کارونه شوي په دې برخه کې. مخکې مشکلات ډېر زیات وو، خو اوس د ملي یووالي حکومت پر رامنځته کېدو د کډوالۍ مسلې ته پاملرنه ډېره شوه. نو خو دا منو چې مشکلات هم شته، خو دا حتما وخت نیسي، دا پروسه وخت نیسي. یو شمېر وزارتونه په ګډه له وزارت سره کار کوي، یو شمېر نړیوالې ادارې هم په دې برخه کې کار کوي، خو هغه سه کافي بودیجه او امکانات هم نشته. څرګندونې مثلا ډاکټر صاحب عبدالله ویلې چې وطن په بحران کې، ماخیق صاحب ویلې چې دا کډوال یو ډول انساني بحران رامنځته کوي. دومره ته اندېښنه چې لري کډوالو ته هم دومره توجه هم شته؟ که توجه به یعنې که اوس موږ ولاړو صدیقل د ارزان قیمته دا کډوال چې راغلي ستاسو نه شکایت کوي، د حکومت نه شکایت کوي. مثلا یو شکایت دې دا ده چې دومره یو څوک نه و، د وزارت یا د ټول حکومت خو دومره په وس باندې پوره و چې په تورخم کې رایه شي او دغه کډوال ته خلا غلاست وایي او ګیلاس اوبه ورته ورکړي. هغه په ګرمۍ کې چې دی روانه، دغسې یو څه م نه دي شوي. یعنې دا خو ډېر عادي کارونه دي. تاسو د حکومت د توجه خبره کوئ، نو دا څه ډول توجه ده؟ ګورې، اول خو دغه د بې ځایه شوو په اړه تاسو چې ویلې، زه نو په ارزان قیمت په سیمه کې د کډوالو په اړه باندې شاوخوا 15 شپږ زره چې بې ځایه شوي دي، خو بل بحث بل هغه افغانان چې هېواد ته راستنېږي. ګوره، یو پلاوی وټاکل شو لاړه تورخم ته، دغه د مرستو پروسه هلته پیل کړله. د دې تر څنګ زمونږ کارکوونکي هلته په تورخم کې منظم کار کوي، یو ټیم هلته کار کوي. هغه افغانان چې هیواد ته راستنېږي، هغوی سره هغه د مرستو په برخه کې یو شمېر نړیوالو ادارو سره په ګډه په دې برخه کې هلته کار کیږي. د بې ځایه شوو په اړه خو وزارت داسې بودیجه نه لري چې مستقیما له بې ځایه شوو سره کار وکړي، بې ځایه شوو سره مرسته وکړي. له همدې امله ګورئ، په دې برخه کې موږ د مرستو د راټولولو او د مرستو د منسجم کولو دنده لرو. یو کمیټه جوړه شوې د آی ډی پی ټاسک فورس په نامه باندې. له دغه کمیټې سره کله چې د بې ځایه شو شمېر ډیریږي یا یو اضطراری حالت رامنځته کیږي، موږ عاجل دوی ته بلنه ورکوو او یو ناسته جوړوو، له دوی څخه غوښتنه کوو تر څو دغه بې ځایه شو سره د مرستې وکړي. همدانن چې زه تاسو سره خبرې کوم، له ډبلیو پی سره موږ یو تفاهم لیک لاسلیک کړ چې دغه تفاهم لیک پر اساس به 1,60,000 راستنېدونکي کډوال، هغه کډوال چې هیواد ته راستانه شوي او بې ځایه شو کورنیو سره ډبلیو پی مرستې کوي. د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د بایومیټریک سیستم جوړیږي تر څو دغه بې ځایه شوي کورنۍ او راستانه شوي کډوال بایومیټریک شي. له هغه وروسته دوی ته په شفاف ډول هغه مرستې ورسیږي. نو دا هغه هڅې دي چې موږ یې په خپل هغه د محدودې په توان کې هغه هڅې کړي، خو حقیقت دا ده چې مرستې کمې شوي. ګورئ، نو بکنه غواړم روسي د ژمي لپاره، ګوره یوازې د ژمي لپاره د ملګرو ملتونو هغه اداره مختنه وکړل نړیوالو چې 1.5 میلیون ډالر ته اړتیا ده دلته تر څو دغه بې ځایه شو او کډوالو سره مرستې وشي. خو هغوی تر اوسه پورې فکر نه کوم که 50 میلیون ډالر هم کولی دي روسي بس په توګه باندې. څومره مهمه ده چې نړیواله ټولنه په دې برخه کې اقدام وکړي او مرستې وکړي؟ ګوره، د نړیوالې ټولنې توجه کمه شوې متاسفانه. ګوره، کچيري دننه 1 میلیون کسان دننه په هیواد کې بې ځایه شوي، که له دوی سره د هر کال لپاره فکر وکړئ که هر کس سره یو ډالر کومک وشي، د کال 240 میلیونه ډالرو ته اړتیا ده.
په داسې حال کې چې د دغه ټولو نړیوالو ادارو هغه مرستې زه فکر نه کوم که د دوی بودیجه $100 میلیونه هم وي، ځکه په دې برخه کې اړتیا ده چې نړیواله ټولنه په دې برخه کې له افغان حکومت سره همکاري وکړي، مرسته وکړي، تر څو یو بشري ناورین رامنځته نه شي او زموږ دغه افغانان چې هم دننه به هیواد کې بېځایه شي هم هیواد ته راستانه شوي له دوی سره مرستې وشي. مننه کورودن حفیظ احمد میاخیل صاحب چې په بحث کې وسیله سره ډېره مننه. قدرمنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا مننه کوو. بحث مو پای ته ورسېده. تر بیا مو عمل شو.